د افغانستان ځوان او مشهوره تلویزیونی سیره موسکا سنگر نیازۍ چې په ټولنیزو رسنیو کې هم ګڼ مینوال لري په یوه تلویزیونی مرکه کې د خپل شخصي ژوند په اړه خبرې وکړې. هغه د طلوع تلویزیون په قاب گفتگو خپرونه کې وویل چې مجرده ده او د واده کولو پر ځای د دویمې ماسټرۍ پلان لري. د موسکا نیازۍ په وینا دې په اداره او پالیسي جوړونه کې د ماسټرۍ تر کچې په هیواد کې زده کړې کړې دي. هغه لیواله ده چې د ماسټرۍ بل پړاو له هیواده بهر ترسره او د نړیوالو اړیکو په برخه کې دغه زده کړې ترسره کړي. هغې دا هم وویل چې د واده لپاره مرکې ورپسې راځي خو زر د واده کولو پلان نه لري. د موسکا سنگر نیازۍ پلار سنگر نیازۍ هم د هیواد له مشهورو تلویزیوني سیرو او ویندویانو څخه دی. موسکا خپل پلار په رسنیزه برخه کې خپل الګو ګڼي او وایي چې د هغه لاره یې تعقیبه کړې ده. د موسکا په خبره مور او پلار یې مهم روزونکي او د رسنیزو فعالیتونو نقدونکي دي چې دې ته یې زیاته ګټه رسولې ده. د افغانستان دغه مشهور او ځوانه تلویزیوني سیره دمګړۍ په ملي تلویزیون کې فعالیت کوي. د هغې د رسنیزو کارونو سابقه تر شپږو کلونو پورې ده.